Assalamu alaikum Margaro. Welcome to the next tutorial of JavaScript. هذا tutorial کې به موږ JavaScript comments وایو او JavaScript statement وایو. اوکې خرازه چې وایو چې موږ comments چرته استعمالو او څنګه به استعمالو او comments ته ضرور بسوي او statement څه ته وایي څه کامنټ اصل کې ا لاین اف ټیکسټ وی یا ا لاین اف کوډز وی چې هغه براوزر چې دی بالکل مکمل اګنور کوي صحیح شو نو فار ایگزامپل تاسو په جاوا سکرپټ کې کمنټ څنګه ورکوي تاسو پایله جاوا سکرپټ ټیګز ورکې جاوا سکرپټ او بیا جاوا سکرپټ کې نه کمنټس څنګه ورکوي تاسو به ودی کې چې ډبل سلیش لکه څنګه چې تاسو کمنټس په HTML او CSS کې ویل هغه څه کمنټس چې تاسو په جاوا سکرپټ کې هم اډ کولای شئ تاسو به ورکړئ ډبل سلیش او دینه بعد تاسو کمنټس لیکلی شئ زه لیکم msmkhan is my YouTube channel صحیح شو نو دا یو کامنټ سو چې ما په جاوا سکرپټ کې ورکړو دا ما سه کړو کنټرول اسم کړو او زه ګورم چې دا ویب براوزر اګنور کوي او شو کوي صحیح شو زه ګورم وګورئ تاسو کته دا ویب براوزر چې بالکل اګنور کړو صحیح شو ویب براوزر دا کمنټ بالکل اګنور کړو ټیک ته ها نو دا تاسو شو کمنټس چې تاسو په کمنټس حکم ځکه به استعمالوي فار ایگزامپل تاسو سره یو غټ پروجیکټ دی نو اخ کې به تاسو ته د ریمایندر د لپاره کمنټ ضرورت وي ځکه چې تاسو مطلب یو پروګرام وکړو کوډینګ سم وکړو کنه او اخ کې تاسو ته دا پته خو بدنه لګيږي بیا چې کله تاسو سره خو بزرګاو لاین سي نو کمنټس به تاسو لپاره ځکه مدد درکوي چې کله تاسو یو کوډینګ وکړي او اخ کوډینګ ته تاسو کمنټ ولیکئ دا کوډینګ موږ د لپاره وکړو صحیح شو او کله چې تاسو بیا بعد کې کال پاس راځي دوه کال پاس راځي تاسو هغه کوډینګ ګورئ نو تاسو ته به د کامنټ نه پته لګیږي دا کوډینګ چې دا موږ دغه لپاره کړو او دا کوډینګ چې موږ دغه لپاره کړو صحیح شو ها بل د سټیټمنټ هر یو پروګرامینګ لینګویج چې دغه ایکسټرکشن فالو کوي صحیح شو او بیسیکلی دا ایکسټرکشن چې دا ختمون سټیټمنټ وایي صحیح شو فار ایگزامپل لکه زه لیکم چې document dot write write او بیا تاسو ورکوي parenthesis کې quotes ورکوي او دلته تاسو ودی کې ما تاسو ته ویډیو hello words دا ما تاسو ته وخولم hello words ورکې او دینه بعد تاسو سیمی کلمه اچوي صحیح شو کله چې تاسو سیمی کلمه اچوي نو تاسو ته به پته ولګي چې د موږ فرست انسترکشنز ده څه شی ده فرست انسترکشن ټیک شو او دینه بعد موږ بیا نور انسترکشن ورکوو صحیح شو نو زه ورکوم documents dot write write مو ورکړو بیا تاسو parenthesis ورکې بیا quotes ورکې او بیا زه لیکم چې how are you ٹھیک شو او دلته زه سیمی کولن ورکم سیمی کولن مطلب دا شو چې دا سټیټمنټ زما ختم شو صحیح شو نو انسترکشن زما ختم شو نو دغه انسترکشن ته سټیټمنټ وایي صحیح شو د انسترکشن ته سټیټمنټ وایي صحیح شو ها تاسو دا سیو کې او وی ګورئ نو تاسو ته پته ولګي چې موږ یو سټیټمنټ څنګه دی او سیکنډ سټیټمنټ هم څنګه راغلی صحیح شو دا تاسو ریفریش کې ها hello words how are you یو سټیټمنټ سره دا راغی بل سټیټمنټ موږ سره دا راغی صحیح شو سټیټمنټ هم تاسو پیژاندو او تاسو کمنټس هم پیژاندو نو فار ایگزامپل زه دا فرست سټیټمنټ دا کمنټ ورکم چې دا غواړي فرست statement یا first instruction صحیح شو instruction ٹھیک شو او دا سیکنډ لا هم زه خبر کوم کامنټ چې دا سیکنډ سره دی سیکنډ instruction صحیح شو instruction ټیک ته نو دا زه سیو کوم کنټرول اس او ګورم چې دا څنګه کمپایل کیږي صحیح شو او تاسو وګورئ دا راغی hello world how are you کمنټ چې هغه بالکل اګنور کړی ها دا چې د سنگل لاین کمنټ شو اوس په تاسو ته ډبل لاین کمنټس وکاوم چې هغه څنګه تاسو ډبل لاین یا ملټي لاینز کمنټس په څنګه ورکوي صحیح شو نو ملټي لاینز کمنټس لپاره په تاسو سلیش وهه او سٹار وهه صحیح شو او بیا تاسو کمنټس ورکولای شئ چې څه کمنټس ورکوي صحیح وکنه کمنټس 1 لاین 2 لاین 3 لاین
ملټي لاین سورا لاین کمنټ ته غواړي همرا لاین کمنټ ته ور کولای شي او سوري کې بم سټیریک ورکې او سلیش په ورکې څه شو د تاسو شو کامنټ شو ټیک شو تاسو دا وګورئ دا به بالکل اګنور کړئ کنټرول اسې کې براوزر لا لاړ شي او دا ریفریش کړئ بالکل اګنور کړئ دی څه شو او کدا غسی تاسو کوئ او کدا دا کاپی کم دا به زه کټ کم د ځای نه او زه به تاسو ته وښیم چې ګورئ اوس دغه اوس دغه ځای نه دغه ځای پورې چې ما سره دا ټول کامنټس دی دا کنټرول اس کې نو تاسو به سره بدان ختم شي صحیح شو تاسو به براوزر ریفریش کړئ ختم شو ځکه چې دا ټول دا سوره انسټرکشن شو دا سوره څه شو دا مونږ چې شکو کامنټس کوي صحیح شو او کدا تاسو ختم کې دا به واپس تاسو سره شي راشي دا واپس تاسو سره انسټرکشن کې راشي سټیټمنټ کې براشي صحیح شو او تاسو دا کنټرول اس کې او به وګورئ ریفریش کې واپس موږ سره راغلی صحیح شو نو دې طریقې سره تاسو سنگل لاین کامنټس کړئ شئ او ملټي لاین کامنټس کړئ سنگل لاین کامنټس په دغه طریقه شو او ملټي لاین څخه سلیش سټیریک او بیا اینډ کې هم تاسو سټیریک ورکې او بیا سلیش ورکې صحیح شو ها اوس به که تاسو ما چینل نوی سبسکرایب کړئ نو پلیز سبسکرایب کړئ msmkhan دغه نو ټیوټوریال راوړلو لپاره and thank you for watching this tutorial ها ان شاء الله ملاویږي په نیکسټ ټیوټوریال کې فی الحال خدای پامان